ختیځو ولایتونو د استاذ لخوا پر دایښ د جګړو امنیتي چارواکو سره بیړنۍ ناسته دا واشنگټن لخوا له پاکستان سره پر سیاسي اړیکو مرستو له سره غور او د روسیې ولسمشر وایي ماسکو واشنگټن سره رغنده مذاکراتو ته چمتو دی. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 2023 نوي کال د غبرګولي میاشتې 15مه نېټه ده چې د روان میلادي کال د جون میاشتې له 15مې نېټې سره سمون خوري. اوس هم پوره خبرونه. د ختیځو ولایتونو استازو پر دایښ له جګپوړو امنیتي چارواکو سره بیړنۍ ناسته کړې ده. د مشرقي استازي وایي د امنیت شورا له مشاور او د ملي امنیت له رئیس سره یې د تورې بوډۍ پر لور د دایښ د پرمختګ په تړاو خپلې اندېښنې شریکې کړي او هغوی ژمنه کړې چې ډېر ژر به په ننګرهار کې د دایښ پر ضد عملیات پیل شي. بلخوا په ختیځ کې د سیلاب قلوردو قمندان وایي چې چپرهار ولسوالۍ له دایښ څخه پاکه کړې او په پچیراګام کې تازه عملیات پیل کړي دي. په ننګرهار ولایت کې د داعش ډلې لخوا د تورې بوړې ستراتیژیکې سیمې له نیولو وروسته په ملي شورا کې د ختیځو ولایتونو استازو حکومت ته خبرداری ورکړ چې که په دې اړه جدي اقدام ونه کړي خپله به لاس په کار شي. د پنجشنبې په شپه د ختیځو ولایتونو استازو په کابل کې د ملي شورا له سلاکار او امنیتي ادارو له مشرانو سره په دې اړه بیړنۍ ناسته درلوده. د ملي شورا غړي وایي په دې لیدنه کې یې له چارواکو سره خپلې غوښتنې په جدي ډول شریکې کړي دي او هغوی هم ژمنه کړې چې ولایتونه به یې د داعش له حضوره پاکوي. مونږ چې بېګاه کومه مجلس کړي وزیر دفاع سره، رئیس امنیت سره، شورای امنیت سره، همداسې وزارت داخلی دو موینانو وزیر صاحب داخله خپله نه و. زمونږ مجلس ډیره پسکنده او ډیره روشن، څنګه چې دغه په تلویزیون د روی خبره کوم، مونږ دا ټول اړخونه سنجولی چې هر قیمت کېږي د توره بوړې نه او په مشرقي ولایتونه نور خصوصا ټول افغانستان نه د دشمنان که طالب دی او که داعش دی، مونږ دپاره ټول د افغانستان خلک چې وایدنی زمونږ د ټول افغانستان خلکو دشمن دی. د ملي شورا غړي وایي داعش په ننګرهار کې د هوا او ځمکې له لارې اکمالیږي او له حکومت څخه یې په دې برخه کې د وضاحت غوښتنه کړې ده. دو یو ځل بیا خبرداری ورکوي چې که بیړنۍ اقدام ونه شي له حکومت څخه به لاره بېله کړي او په خپله به لاس په کار شي. دغه دوه شپو کې دغه منطقې توره بړه کاملا داعش نیولې، تر چپلیار او دیزیونو پورې هم داعش را رسیدلې. نو دا پتن چې مونږ ته معلومات دی په فقط په یو منطقه کې ګریخیلو منطقه ورته وایي په چیراګام کې، دلته څه جنگ شوی چې داعش او طالبانو منځ کې چې هم اولسی پاسونو هم طالبانو، چې زما د معلومات د وجې نه چې یو دو درې کسه طالبان مړه شوي او دو کسه قومي خلک مړه شوي. خلکو ژوند نامنه کړی دی او د افغانستان حکومت ترن سره مخ کړی دی. نو د حکومت نه مو غوښتنه دا ده، د نظام نه مو غوښتنه دا ده چې د داعش ځپلو په خاطر باندې ختیځ ته به ډېره توجه وکړي، که چېرته په ختیځ کې داعش وځپل شي نو نور افغانستان به دې په امن باندې. بلخوا د پنجشنبې په ورځ په چپرهار ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو لخوا عملیات پیل شوي چې چارواکي یې په ترڅ کې د دې ولسوالۍ د تصفیې خبره کوي او وایي دا مهال عملیات د پچیراګام په لور روان دي. د سیلاب قلوردو قمندان وایي پاکستان هره ورځ لسګونه جنګیالي د داعش د ملاتړ لپاره مشرقي ولایتونو ته رالیږي. قمندان لیوا او نور امنیتي ځواکونو ته د رئیس صاحب امنیت سره یو ځای دا وظیفه وشوله چې فعلا دلته ځینې ځایو کې چې لازم د امنیتي پوستې ایجادوو، بعد د دغې نه قطار تاسې مونږ وینئ چې اوس روان د مخ په پچیراګام، چې پچیراګام ته ځان ورسوو، د ارون بابا ساحې ته او بالاخره ځان د سلیمانخیلو کلي ته یعنې سلیمانخیل تنګي ته ځان نږدې کړو. چې داعش خو دا نه ده چې دا راغله ختم شول، هلته هغې خوا نه فابریکه چالانه ده چې سل یې وژنو 200 نور راځي. داسې لنډ درته ووایم، داعش یو محلي قوت نه ده، د خارجي تروریستان دي او نور هیوادو سره تړاو لري. عمدتا دلته اوس دوی سره پاکستانی
ملشي بلې او یمنګ معلومات ده دي چې کله دوی ته تلفات اوري نوې قوا ورته رسیدي البته د پولي اخوان سرحد اغړنه دوی ته نوې خلک راځي په ننګرهار کې د داعش د نفوس په اړه اندېښنې د نامعلومو هلیکاپټرو لخوا د داعش په اړوندو سیمو کې د کنټینرونو وسلو او جنګیالیو له راکوزېدو سره هممهاله دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي واشنګټن له پاکستان سره پر سیاسي اړیکو او مرستو له سره غور کوي. ریکس پیلرسن د مشرانو جرګې د بهرنۍ اړیکو کمیټې ته د خبر پر مهال ویل چې دا مهال واشنګټن له پاکستان سره ډېرې پیچلې اړیکې لري او دغه اړیکې په افغانستان او سیمه کې د ثبات په ګډون له یو شمېر مهمو موضوعاتو سره تړلې دي. بلخوا د کانګرس غړي پاکستان د ترهګرو ډلو اصلي ځاله او ملاتړی بولي او وایي که امریکا په افغانستان کې ماتې خوري لامل به یې آیس آی وي. د امریکا متحده ایالاتونو د کانګریس یو شمیر غړو په افغانستان کې د مداخله او له امریکا سره د دوه مخي چلن له امله په پاکستان توندې نیوکې کړې او دغه هیواد د ترهګرو ډلو اصلي پټنځای او روزنځای وبله. د کانګریس د بهرنیو اړیکو کمیټې غړو چې د بهرنیو چارو وزیر ورته د 2018 کال بودیجې په اړه معلومات ورکول وویل چې امریکا یو داسې هیواد ته مرستې ورکوي چې اوسامه بن لادن یې په خپل کور کې ساتلی و. په کانګریس کې د جمهوري غوښتونکو استازی دانارو راباو کروي واشنګټن تنداس چاته پیسې ورکوي چې استخباراتي ادارې په افغانستان کې مستقیما له ترهګرو ډلو ملاتړ کوي. ولې موږ پاکستان ته پیسې ورکوو؟ ډاکټر پیردای چې د 11 سپتمبر په پیښه کې د 3000 امریکایانو قاتل اسامه بن لادن موږ ته په پاکستان کې په ګوته کړ، هلته په ډیر بد وضعیت کې په بند کې ساتل کیږي. موږ پوهیږو چې ISI په ډیر شدت سره په افغانستان کې له جنګیدونکو ډلو ملاتړ کوي، خو د دې ټولو په کتو بیا هم موږ له دې هیواد سره مرستې کوو. خود امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي د ترامپ ادارې له پاکستان سره په سیاسي اړیکو او مرستو له سره غور پیل کړی دی، ځکه د په وینا د مهال واشنگټن له پاکستان سره ډیر پیچلي روابط لري او دغه روابط په افغانستان او سیمه کې د ثبات په ګډون له یو شمېر پراخو موضوعاتو سره تړلي دي. موږ له پاکستان سره په خپلو سیاسي اړیکو او مرستو له سره ارزونه پیل کړې او د ولسمشر له اندېښنو څخه هم یوه د پاکستان سره اړیکې دي، ځکه موږ دغه اړیکې په افغانستان او سیمه کې ثبات او نورو مهمو موضوعاتو سره تړلې دي. موږ دا مهال له پاکستان سره خورا پیچلې اړیکې لرو او ستاسې د اندېښنې پر ځای دي. د امریکا د کانګرس دغه غړی وای پاکستان له اوږدې مودې راهیسې دوه مخی چلند کوي او ټول په دې پوهیږي چې پاکستان د ترهګرۍ اصلي سرچینه ده او وایي که امریکا په افغانستان کې ماته خوري نو یوازینی لامل به یې د پاکستان ISI وي. بلخوا رورا باوکر افغانستان ته د سرتیرو لیږل سم انتخاب نه بولي، خو د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د افغانستان په تړاو د امریکا سیمه ییزه ستراتیژي په بشپړېدو ده. تاسو پوهیږئ چې د افغانستان په تړاو زموږ پالیسي تر بیا کتنې لاندې ده. په دې پالیسۍ کې پاکستان هم شامل دی، ځکه دغه دواړه موږ نشو بیلولی. موږ په دې اړه له ولسمشر سره سلام مشورې جاري ساتلي چې له پاکستان سره دایمي حل لارې ته ورسیږو، خو موږ به هیڅکله اجازه ورنه کړو چې په افغانستان کې زموږ له اوږدمهاله حضور وروسته هلته ترهګر ځالې وکړي. اوسمهال واقعا هلته وضعیت سم نه دی، خو د نوې ستراتیژۍ تر بشپړېدو وروسته به موږ هلته ګام په ګام د ښه والي په لور لاړ شو. پر پاکستان د پوځي مرستو د بندېدو غوښتنه داسې مهال ده چې ټاکل شوی امریکا روان کال له پاکستان سره 242 میلیون ډالر مرستې وکړي. چین وایي امریکا د افغانستان حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا ته درناوی وکړي. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي لوکینګ د دې پوښتنې په ځواب کې چې ترامپ افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د ډیرولو صلاحیت پینټاګون ته ورکړی ویل چې د هر اړخ لخوا چې هر راز اقدام کیږي باید د افغانستان حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا ته درناوی وکړي او د افغانستان د سولې او پخلاینې له بهیر او د سیمې له سولې ثبات او پرمختګ سره مرستندویه تمام شي. لوکینګ وایي د سیمې امنیت او پرمختګ د افغانستان له سولې او ثبات سره تړلی. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي پیکینګ هیله مند دی چې د سیمې هیوادونه په ګډه له ترهګرۍ سره مبارزه او په سیمه کې ثبات ته کار وکړي.
په کابل ښار کې د لومړي ځل لپاره د مترو بس کرخه جوړیږي. دغه کرخه به له برکي څلور لارې نه تر سرای شمالي پورې غځیږي او د یو کال په ترڅ کې به یې چارې بشپړیږي. په ورته وخت کې د ولسمشر دویم مرستیال چې د کابل ښاروالۍ د شپاړسو پروژو د لاسلیک په مراسمو کې خبرې کولې، وایي کابل ښاروالۍ باید عوایدو په راټولولو، د ځمکو د غصب په مخنیوي او د ښاري ماستر پلان په تطبیق کې ناغېړي ونه کړي. په کابل ښار کې د میترو بس د پټلۍ عملي بڼه ښایي تر اوسه د خلکو لپاره یو خوب وي، خو پرانیستی د خلکو لپاره یو نوی زیری دی. د شنبې په ورځ د کابل ښاروالۍ د لومړي ځل لپاره د میترو بس خط د جوړولو خبر ورکړ چې د ټرافیکي ګڼې ګوڼې د مخنیوي په هدف به د کابل ښار له برکي څلور لارې نه تر سرای شمالي سیمې جوړیږي. اولین احداث اولین خط مترو بس امروز عملا افتتاح میشه که حدود یک سال بعد به بهره برداری سپرده میشه و ما شاهد فعالیت اولین خط مترو بس در اوایل سال 1397 خاط بودیم که یک مژده بر تمام شهر کابل است. بلخوا کابل ښار چې نږدې 6 میلیونه خلک پکې اوسیږي، ډیری سرکونه خراب دي. د کثافاتو زیاتوالی او په ښار کې ګڼې ګوڼې او غیر قانوني ودانیو خلک له جدي ستونزو سره مخ کړي دي. د ولسمشر دوهم مرستیال چې د کابل ښاروالۍ د 6 پروژو د لاسلیک په مراسمو کې خبرې کولې، په کابل ښاروالۍ نیوکه کوي چې تر اوسه یې په ښار کې اساسي ستونزو ته رسیدګي نه ده کړې و اکثریت نفوس شهر در حاشیه های شهر به گونه زندگی میکنند که از خدمات مناسب شهری واقعا محروم هستند و هنوز هم برخی از نواحی شهر کابل براستی در یک حالت و یا وضعیت بدتر از روستاها و قریه ها به سر میبرند. هنوز هم در برخی از نواحی کابل، شهر کابل، از برق و آب آشامیدنی و از تعمیر مکتب و کلینیک و شفاخانه و حتی از سرگاه‌های معیاری خبری نیست. خو کابل ښاروالۍ د پنځشنبې په ورځ د 14 لویو او وړو پروژو په لاسلیک کولو سره ژمنه کوي چې د ښاریانو ستونزو ته رسیدګي کوي. د کابل سرپرست ښاروال وایي د یو لړ پلانونو له مخې د ښار بڼه بدلوي. قراردادهایی که امروز امضا شد، یک تعدادش قبلا نظر به اینکه استجالیت داشت کارش آغازم شد در چند روز گذشته، مجموعا حدود 285 کیلومتر جاده را احتوا میکنه که 90 کیلومتر جاده دیگه هم تحت تدارکات قرار داره که در هر هفته یک قرارداد آماده امضا خواهد بود تا ما بتانیم مشکلات عدم دسترسی و جاده های معیاری را قسمی که جلاد محترم معاون صاحب اشاره کردن حل بکنیم. د ولسمشر دویم مرستیال د خلکو پرای د ښاروالانو پر ټاکلو ټینګار کوي او وایي د ښاري خدماتو په سمه توګه د وړاندې کولو لپاره باید د ښاروالیو ټاکنې وشي او مسلکي کسان په دندو وګمارل شي. د ملي امنیت ریاست وایي په کندهار کې د اماراتو په ډیپلوماتانو برید د یو اشپز په مرسته شوی دی. د ملي امنیت چارواکي وایي چې د تحقیقاتي کمیسیون پایلې ښیي چې د سید محبوب آغا په نامه د غاشپز د بلوچستان چمن ته درې ځله سفر کړی او طالبانو ته یې د برید زمینه د 1500 ډالرو په بدل کې برابره کړې ده. د دغه پیښې د څېړنو مسؤلیت د اماراتو تحقیقي ادارې په ګډون یو شمېر نورو بهرنیو او کورنیو تحقیقي ادارو ته سپارل شوی و. چارواکي وایي د دې پیښې درې نور تورن کسان په پاکستان کې د افغان حکومت یې له پاکستان نه د ورسپارلو غوښتنه کړې ده. دا سید محبوب آغا په نوم اشپز هم په خپل جرم باندې اقرار کوي او وایي چې د یادې پیښې د طرحه کولو په هدف څو ځله پاکستان ته تللی دی. وظیفه مې په ولایت کندهار کې د ولایت مقام د اشپزۍ په توګه یو کس راتلی، بیا ما ته خپل لیکي چې زه داسې چې لیکي قمندان یم او کوم معلومات چې په یو مقام یا په ځای کې ولرې هغه به ده سره شریکوي چې دا کار هم ما ورسره وکړي او بعض بعض معلوماتونه مې ودی ته ورکوله. دی لاړې پاکستان ته تلل بل وخت ما ته 5000 کلدارې راکړې. د
ډیری جرمنیان له افغانستان څخه د خپل سرتیرو د استلو ملاتړی دي. په دې اړه د نن یوې نوې نظر پوښتنې پایلې ښیي چې 55 سلنه جرمنیان له افغانستان څخه د دغه هیواد ځواکونو له استلو ملاتړ کوي. یا د نظر پوښتنه چې بیلټ ورځپاڼې لخوا ترسره شوې، یوازې 6.3% خلکو په افغانستان کې د جرمني ځواکونو پاتې کیدل غوښتي. په جرمنی کې د یوې نوې نظر پایلې ښیي چې د دې هیواد 55% خلک له افغانستان څخه د جرمني ځواکونو د ایستلو ملاتړي دي. دغه نظر پوښتنه چې د انسا موسسې لخوا بیل ورځپاڼې ته ترسره شوې، تنها یو پر 5 کسانو چې په دې نظر پوښتنه کې ګډون کړی، یعنې 6.3% خلکو په افغانستان کې د جرمني ځواکونو د پاتې کېدو ملاتړ کړی دی. 2.5% د پاخه عمر کسانو، د ښي اړخي ګوند یعنی آی ایف ډی، او 1.5% د کیڼ اړخي ګوند طرفدارانو په افغانستان کې د جرمني ځواکونو له پاتې کېدو سره مخالفت ښودلی دی. همدارنګه 9.5% د آزاد ډیموکرات ګوند پلویانو، 9.5% د سوسیال ډیموکرات ګوند یا ایس پی ډی پلویان ورته نظر لري. بلخوا د زرغون ګوند 6.5% او د اتحاد ډیموکراتي مسیحي سوسیال ډیموکراتي مسیحي د پلویانو ترمنځ 3.5% خلک د ځواکونو د ایستلو پلویان دي. دا په داسې حال کې ده چې د جرمني دفاع وزیر په وروستیو کې وړاندوینه کړې چې د دې هیواد ځواکونه ښایي حداقل د 5 کلونو لپاره په افغانستان کې پاتې شي. د یادولو ده چې جرمني د 2000 میلادي کال را په دې خو په افغانستان کې پوځي ماموریت لري، او اوس د ناټو د پریکنده ماموریت په چوکاټ کې 941 سرتیر لري چې د افغان ځواکونو د مشورۍ او روزنې په چارو بوخت دي. له تیرو څو میاشتو راهیسې د اروزګان د مرکز ترینکوټ په څنډو کې جګړه روانه ده. د ترینکوټ ښار اوسیدونکي وایي هره شیبه د دې ویره ورسره ده چې جګړه به ښار ته دننه کیږي، او هلته وضعیت له نامعلوم برخلیک سره مخ دی. د اروزګان والي او امنیه قمندان وایي افغان ځواکونه د وسلوالو پر وړاندې په لوړ مورال جنګیږي. له اوږدې مودې را په دې خوا وسلوالو مخالفان د اروزګان د مرکز ترینکوټ په څنډو کې سنګرونه جوړ کړي، او له افغان ځواکونو سره یې جګړه جاري ساتلې ده. د جګړې دوام په مرکز ترینکوټ کې پر خلکو خوب حرام کړی، او ویلي هره شپه په ښار د درنو او سپکو وسلو ډزې کیږي. ځایي خلک وایي وضعیت له نامعلوم برخلیک سره مخ دی، او هره شیبه د دې ویره لري چې جګړه به د ښار دننه کیږي. بلخوا د اروزګان والی جګړه تاییدوي، خو وایي چې افغان ځواکونه د وسلوالو په وړاندې مقاومت کوي، او هغوی پرمختګ نه پاتې کړی دي. د چارواکو په وینا د مرکز ترینکوټ تر څنګ په 6 ولسوالیو کې عملیات روان دي، او 3 ولسوالۍ له امنیتي ګواښونو خلاصې شوې دي. موږ کوشش کوو چې نه ملکی خلکو ته تلفات ورسیږي، نه د خلکو دغه کورونه او فصلونه او دا شیونه رسي. نو په دې لحاظ باندې جګړه لا تر اوسه پورې په هغو سیمو کې چې د ازدحام وړ او د کلیو بانډو ځایونه دي په دې کې لا جریان لري. امیدواري شته ده چې انشاءالله کرا کرا به د دغه ساحونو وزولو. تاسو به خپله لیدلي چې جګړه لا تر اوسه پورې جریان لري. موږ دلته شپږ اداري واحد لرو چې د درو وضعیت په کلي سره نورمال و او عادي و او آرام دي، لکه د ګیزاب ولسوالۍ، د شوري ولسوالۍ او د چیناتو ولسوالۍ. په درو ولسوالیو نورو کې لکه د چرچینو ولسوالۍ، دیراوت او خاص روزګان، په دې کې د دښمن او د مخالفینو څه تحرکات او دغه بعضې اجرات لیدل کیږي چې پر وخت و زمان هغو ته هم غاښ ماتوونکي ځوابونه ورکول شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې دا مهال د اروزګان په اړوند سیمو کې زرګونه کورنۍ له خپلو سیمو بې ځایه شوي، او د روانې جګړې له امله لا هم خپلو سیمو ته نه دي ستنې شوي. داعش ډلې په ننګرهار ولایت کې فعالو خبریالانو ته د مرګ ګواښ کړی. خبریالان او د رسنیو مدافع بنسټونه وایي چې داعش ډله د خپلو ویبپاڼو او راډیو له لارې دغه ولایت خبریالان ګواښي او خبرداری ورکوي چې پر رسنیو به یې بریدونه وکړي. خبریالان وایي که دا ډول ګواښونه دوام وکړي، ښایي په دغه ولایت کې د دوی چارې اغیزمنې شي.
په ننګرهار ولایت کې داعش ډلې د خبریالانو د ګواښلو له لارې د اطلاعاتو د مخنیوي نوی تاکتیک خپل کړی. خبریالان او د رسنیو مدافع بنسټونه وایي داعش ډله په متوتر ډول د خپلو ویبپاڼو او راډیو له لارې رسنۍ او خبریالان ګواښي او هغوی واجب القتل بولي. په ننګرهار کې د نورو ډلو مافیایي کړیو تر څنګ او وسلوالو ډلو تر څنګ داعش هم هغه ډله ده چې همیشه ژورنالیستان ګواښي. دوی کله د انټرنیټي سایټونو او فیسبوک پاڼو له لارې او کله د خپل راډیو له لارې خبریالان واجب القتل ګڼي او مرتد خطاب ورته کوي. جګړې د دواړو ښکېلو غړو سره وختونه دا ژورنالیستان د قلم خلک دي. دوی د ولس غږ اړوند منابعو ته رسوي، دولت ته رسوي، د دولت خبرې ولس ته رسوي. نو زموږ غوښتنه دا ده چې د ژورنالیستان ژوند تامین وي. دا مهال چې د ننګرهار ډېرې برخې د داعش د جګړو شاهدې دي، د پیښو خبري پوښښ ته تر بل هر وخت ډېره اړتیا لیدل کېږي. خو خبریالان وایي چې که دا ډول ګواښونه دوام وکړي او یا هم کومه پیښه رامنځته شي، د خبریالانو او رسنیو پور فعالیتونو به ډېره بده اغېزه وکړي. په ننګرهار کې ځینې محلي رسنۍ هم ګواښلي دي چې په دوی باندې به بریدونه کوي. نو په مجموع کې خبریالان د سختو ګواښونو سره مخ دي او دا د دې سبب شوی ده چې خبریالان په ډاډه زړه کار ونه کړی شي. داعش ډله داسې مهال په ننګرهار ولایت کې خبریالان او رسنۍ ګواښي چې څه موده د مخه د دې ولایت په ملي راډیو تلویزیون ډله ییز ځانمرګی برید وشو چې د دې رسنۍ څلور کارکوونکي پکې ووژل شول او یو شمېر نور یې ټاپیان شول. په میدان وردګو ولایت کې د دولتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ نښته کې درې ماشومان وژل شوي. ځایي چارواکي وایي وسلوالو طالبانو پرون مازیګر د سید آباد ولسوالۍ د شیخ آباد په سیمه کې د ملي اردو پر پوستې برید وکړ. د دوی په وینا د دواړو لورو ترمنځ د نښتې پر مهال د هاوان یوه مرمۍ د استوګنې پر یو کور لګېدلې چې له امله یې درې ماشومان، یو هلک او دوه نجونې وژل شوي او یوه مېرمن ټپي ده. چارواکي وایي د پیښې د څېړلو لپاره یو پلاوی سیمه ته تللی، خو د سیمو اوسیدونکي وایي دغه مرګ ژوبله د ملي اردو د ځوابي ډزو له امله رامنځته شوې ده. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین وایي ماسکو واشنگتن سره رغنده مذاکرات ته چمتو دی. هغه زیاته کړه چې امریکا او لویدیز تل هڅه کړې چې روسیا په شا وتنبوي او له همدې کبله پر ماسکو بندیزونه لګولي دي. پوتین دا څرګندونې د نن ولس د پښتنو د ځواب ویلو لپاره په خپل کلنی ژوندي تلویزیوني پروګرام کې وکړې. هغه دغه را زیاته کړه چې د سوریې د دولتي ځواکونو پیاوړتیا به کار وکړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین نن د خپل ولس د پښتنو د ځوابولو په کلنی تلویزیونی پروګرام کې ګډون وکړ. پوتین څخه په دې پروګرام کې چې څه باندې درې ساعته دوام وکړ، د بیلابیلو کورنیو سیمه ییزو او نړیوالو مسایلو په تړاو پوښتنې وشوې. د روسیې ولسمشر د خبرونه کې د امریکا د سنا لخوا پر مسکو د نویو وړاندیز شوو بندیزونو په تړاو د یوې پوښتنې په ځواب کې تور پورې کړ چې ګنې امریکا او لویدیز تل هڅه کړې چې مسکو په شا وتنبوي او له همدې کبله یې پر مسکو بندیزونه لګولي. د روسیې له تاریخه څرګنده ده، له همغې ورځې چې مونږ پر خپلو پښو د دریدو او قوي کېدو هڅه کړې تر بندیزونو لاندې یو. په نړیوال ډګر کې زموږ ملګري روسیې ته د جدي سیال په سترګه ګوري او له همدې کبله پرې د بندیزونو لپاره بیلابیلې پلمې لټوي. د امریکا سنا پر روسیې دغه نوي بندیزونه د دوی په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې د مسکو د لاسوهنو له کبله وړاندیز کړي. خو پوتین دلته وویل د امریکا د تحقیقاتو د فدرالي ادارې مخکینی مشر جیمز کومی چې په دې تړاو یې څېړنې کولې هیڅ ثبوت نه دی موندلی. د روسیې ولسمشر دلته ګواښ وکړ چې له هغوی وادونو سره به اړیکې له سره وارزوي چې پر دوی اقتصادي محدودیتونه لګوي. مونږ به له هغو هیوادونو سره خپلې اړیکې له سره ورزوو چې پر مونږ اقتصادي محدودیتونه لګوي. ځینې محدودیتونه یې بې پایه غځولي دي. که دوی پر مونږ لګولي بندیزونه لغوه کړي، مونږ به هم ورته ګام واخلو. که داسې ونه شي نو د سوداګرۍ په نړیوال سازمان په چوکاټ کې به له ستونزو سره مخامخ شو. پوتین په دې پروګرام کې د سوریې په تړاو د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې دوی به د لنډ مهال لپاره د سوریې د پوځ د پیاوړتیا هڅې وکړي.
زیاته کړه چې که واشنگتن روختیا وخوړي نو مسکو ورسره د اختلاف وړ مسایلو په تړاو رغنده مذاکراتو ته چمتو دی. دا په داس حال کې ده چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر روانه اونۍ تور پورې کړ چې روسیې دوی سره د همکاریو پر ځای د ستراتیژیک رقابت لار غوره کړې ده. چین کې وی 14 لک تر لږه و کسان وژلې او شپږ شپېته نورې ټپیان کړي دي. د چین سینهوا خبری آژانس ویلی دا 14 په ختیز جیانګ سو ایالت کې د وړکتون مخې ته شوې ده. تر اوسه معلومه نه ده چې د پیښې په قربانیانو کې څومره ماشومان شامل دي. د پیښې د لامل په اړه تر اوسه دقیق معلومات نشته، خو لومړنۍ رپورټونه وایي ښایي د ګازو د یو سلندر د چاودل له کبله رامنځته شوي وي. د امریکا متحده ایالاتونه پر قطر د 12 میلیارد ډالر پر ارزښت F-15 جنگی الوتکې پلوري. د دغه الوتکو د پلورلو تړون د امریکا دفاع وزیر او دغه قطري سیال ترمنځ لاسلیک شوی دی. واشنگتن دوهې سره د میلیاردونو ډالرو په ارزښت دغه پوځي تړون پر داسې مهال لاسلیک کوي چې د امریکا ولسمشر په دې وروستیو کې قطر د ترهګرۍ ملاتړی هیواد بللی و. سره له دې رپورټونه وایي چې د امریکا پوځ له قطري ځواکونو سره ګډ سمندري تمرینات هم ترسره کړي دي. د پاکستان صدر اعظم نواز شریف نن د دې لپاره د یو شپږ کسیز څیړنیز پلاوي ناستې ته حاضر شو چې له هیواده بهر د خپلې کورنۍ د غړو د شتمنیو په تړاو پوښتنې ځواب کړي. هغه وروسته خبریالانو ته وویل چې څیړنیز پلاوي ته یې هر څه ویلي او ستره محکمه به په څو ورځو کې په دې تړاو خپله وروستۍ پرېکړه واوروي. نواز شریف ویل پر ده د مالي فساد کوم څرګند تور نه دی پورې شوی، بلکې سیاسي سیالان هڅه کوي چې کورنۍ سوداګري او کاروبار په سیاست کې ورګډ کړي. هغه ویل چې پاکستان په تیر کې د سیاسي دسیو درانده بیه پرې کړې او تر دې وروسته باید دغه کار مخه ونیول شي. د پاکستان سترې محکمې په تیر اپریل کې تر هغې وروسته له هیواده بهر د نواز شریف د کورنۍ د غړو د شتمنۍ په اړه د څېړنو امر ورکړ چې سیاسي مخالفانو یې پر وړاندې لارنونه راوېستل. شمالي کوریا وایي دغه هیواد کې د ورانکار کړنو د هڅو په تور نیول شوی امریکایي وګړي اوتو وارمبر د بشر دوستانه پاملرن له مخې خوشی کړی دی. 22 کلن وارمبر چې پر 15 کاله بند محکوم شوی او 13 ورځ تر نږدې یو نیم کلن بند وروسته په داسې حال کې خپل هیواد ته رسیدل چې کورنۍ وای په کوما کې و. بلکې د امریکا بهرنیو چارو وزارت کې د شمالي کوریا لپاره ځانګړي استازي جوزف یون روانونه د پینګ یانګ د سفر پر مهال دغه د خوشکېدو غوښتنه کړې وه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ریکس ټیلرسن هم د دغه امریکایي وګړي د خوشکېدو غوښتنه کړې، خو دغه د روغتیایي وضعیت په تړاو یې څه نه دي ویلي. د سومالیا پلازمینه موګادیشو کې پر یو رستورانت برید کې شل کسان وژل شوی دي. رپورټونه وایي لومړی د رستورانت مخې ته د موټر بم په وسیله ځانمرګی برید شوی او ورپسې وسلوالو کسانو ډزې پیل کړي دي. د سومالیا د کورنۍ چارو وزارت وایي وسلوال بریدګر چې شل کسان یې یرغمل نیولي وه له امنیتي ځواکونو سره له څو ساعته جګړې وروسته ووژل شول. د دغه برید مسؤلیت القاعده شبکې ته نږدې الشباب ډلې پر غاړه اخیستی دی. د بریټانیا د پلازمینې لندن د شمالي کینګستن سیمې په گرین فال ودانۍ کې د اورلګیدنې له کبله د مړو شوو کسانو شمیر 1700 ته لوړ شوی دی. پولیس وایي ګڼ کسان نادرکه دي او د قربانیانو شمیر ښایي تر دې هم لوړ شي. چارواکي ویلي اوس یې لومړیتوب دا دی چې له زیانمن شوو کورنیو سره مرسته او د نادرکه کسانو په تړاو معلومات پیدا کړي. رپورټونه وایي د بریټانیا صدراعظم تریزا می هم د پیښې ځای ته ورغلی او له ژغورندیو ډلو سره یې له نږدې کتلې دي. له دې سره د اروپایي ټولنې پارلمان هم د دې پیښې له کبله بریټانیا سره خواخوږي ښودلې ده. ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملکی عمومنه ناتاسته خوښ وخت.